دلوی او بخون کی سیختن تعالی په نامه ګرانو ستا کوونکو سلام خیر خلاص خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ وسې خپل درسونه په منظمه دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکهونکو تاسو خیصي هو استاذ مننه استاذ تاسو هم روغ او جوړ وي نو چمتوی چې نن نه لوسپیل کړو هو استاذ ګرانو ستا کوونکو مونږ نن د لاسمتولګي د تاریخ مضمون ولو چې زمنګ د نننۍ لپاره عنوان دی د مصر تمدن یعنی د مصر د تمدن لمړی برخه مو په دې درسي جلسه کې ولستو خو پاتې برخه به په نننۍ درسي جلسه کې مو ولولو ځکه کوونکو مخکله دې چې لار شو او نننۍ لپاره پيل کړو یوه لنکټنه په دې لپاره کو دا چې په دې درسي جلسه کې مونږ کوم موضوعات ولستو کچې رساس په یاد وی په تیر درسي جلسه کې موږ د مصر د هیواد په اړه معلومات ترلاسه کړل د مصر د تمدن په اړه معلومات ترلاسه کړل دا چې په مصر کې د تمدن یا د بشري مدنيت درامهسته کېدو اصلي دلیل څه شیوز د کوونکو هغه د نیل سین د موجودیت وو حمدارنګه په مصر کې چې ځډه کوونکو کومه دوره موجوده وی یعنی حمدغه دوره د مصر د لارغونی تاریخ یعنی د مینز لواکماني څخه شروع تر هخمونچيانه تر ورتګه پوري حمدغه مدته زمان په درې برخو ویشل شوې ده خو ځکه کوونکو مین سډاول واکماني ته ورسېد بلکه کېږي په مصر کې یو واحد یا مرکزی دولت موجود نه بلکې سیمریز حکومتونه موجود و په نتیجه کې دغه سیمریز حکومتونه سره یوځای شول او دوه محکمنې را مېستګړی یا دوه حکومتونه را مېستګړل چې دغه دوه حکمنې یا دغه دوه حکومتونه یو پسویل کې او بل په شمال کې و په نتیجې کې په 3.200 مخزید کې دغه دوړه واکمنی هم سره یو ځای شوه او یو مرکزی واکمنی راมายستکړه چې د همدغه هم مرکزی واکمنی لمړنۍ بنسټ ایخوتن کې سوک مينزو نو په دې اساس تاریخ یا هم همدغه دوره د مينز د حکومت یا هم د مينز د واکمنی لمحل په لېګي لکه څنګه چې می یادونه دا کړز ته كونکو دغه دوره چې په درې برخو وشل شوې ده لومړی برخې لرغونی واکمنې وا چې موږ په تیرې درسي جلسې کې د لرغونی واکمنې په حق له خبري وکړې چې دغه لرغونی واکمنې د مينز د حکومت د پیلي دوسرې پیلې او نور موضوعات مهم مو د لرغونی واکمنې په حق له وصول او معلومات مو ترلاسه کړل نو تاسو په تیلواسکي کومه پوښتنه یا کومه سونه نه لرئ نو استاذي ډیر ښه یعنی تاسو د تیلواسکي کومه پوښتنه نه لرئ او سره راضي چیر نه نه یې ولوس پېل زمونکې ملاته لرله پارا د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګی تر څو زمونک ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخه من شئ پیرونه یا کوم بدلونونه راมายستاشو بلوبری برخه کې رازوده منځنۍ واکمنی په حق خبرې کو زه که چې دا دوه مدوره ده اوله دوره لرغونی واکمنی وا چې هغه مول وسله او د لرغونی واکمنی څخه ورسته منځنۍ واکمنی ده وګورو چې په منځنۍ واکمنی کې کوم بدلونونه یا کوم تغیرات را ميسته شو پو د زراوصل میغزید کې یو لسمه کورنۍ واکته ورسیده چې په پیله کې ګډوډي پات ورسیده کچې رس 720 کونکو په تیر درسي جلسه کې منګول وستل چې په مصر کې فيډالي دوره راมายستشوا چې په دې کې هم د نجیبان ډېر د زواک سيختنان او همدا په همتي اساس ويل کېږي د کونکو چې په دې دوره کې ګډوډي واکمنو نووسې یا ولسمه کورنۍ واکته ورسېدست کوونکو تغه غډوړي پايته ورسېده او د مصر په تاریخ کې یو ورنیوي پاڼه پرانیستل شو چې د مینزني واکمنۍ په نامه ها یاتي د واکمنۍ د لرغونی واکمنۍ په پړتله کمزوري فرعون یان یوبل یا پسې واک ته ورسیدل خو اصلي زواک د کوچنوي واکمنانو په لاس کې نو په دې اساس د کوونکو همدغه دلیل ده چې ویل کیږي دغه دوره نسبته لرغونی دورې ته کمزوري و دولسه مکورنې دغه حالت ته بدلون ورکړ فرعون یان فرعون یاني د پوره زواک سيختنان کړل سډول یعنی د همدغه سیمایزو یا د همدغه کوچنوي واکمنانو څخه واک واخېستل عدالت ی ټینکر او خلک ی د اسګیت او توک توکم لپاره ته توپیر پرته په کارونو کې وګمارل ویلې شو چې د 1200 د 1200 کيلومټر نه بنسټ اخودون کوي دغه واکمنی د ټولنيز عدالت او العلمي پرمختیا او لمخي یوه زرینه دوره بلل کیږي نو په دې اساسز د کوونکو هم دغه زرینه دوره کله پیل کیږي کله چې د 1200 کورنی دلته واکټرسیږي او همدارنګا لپایته رسیدو سره یو مسل یو زل بیا د ګډوډیو او بهراني پا وبریدونو سره مخ شو یعنی کله چې همداغه دولسه ما دوري یاد د دولسه کورني واک پایته رسید یو زل بیا په مسر کې ګډوډي راมายست شو چې ویل کیږي همداغه ګډوډیو د دوه پیړو څخه زیات دوام وکړ او په پایله کې ټولنیزي او علمی پروخ پرمختیاي لمه زولاړي هاسکول سیانو چپلوي ديزي آسیا کې واکمنشيوي مصر تر ولکي لاندې راوست دغه ولکي پر مصریانو مهمه اغیزه وکړه حغوی نه یوازې ل جګړه ایز او اصول سره بلد کړل بلکې د بهرانیانو په وړاندې یو موټی کېدو ته هم وهاڅول کچیر 752 تکونکو موږ په لرغونی واکمنی کې ول وستل چې په مصر کې کوم خاص واک موجود نو زکه چې مصریانو د ټولو سره د دو دوستی اړیکه درلوده نو اوس چې مصر د هسکوسیانو تر ول کې لاندې راغستو کوونکو هم دغه کار ډیره زیاته اغیز وکړه په مصریانو باندې مصری واکمنانو د هڅ کوسانو په پا وړاندې پاسونونو په پا اپیل کړل او بهرنی زواکونه یې لخپلې سیمه څخه وئستل د دغه بړیا عتال د اټل سمې کورنې مؤسس لمړی اهموس نو پدې اساس ستكون کو په دې دوره کې چې هغه ګډوډي راมายس شي وی وي د اهموس په واسطه لمین زولاره چې دا هم منزنی دوره یا منزنی واکمنې وي څر دي دا ما پوښوي ستکهونکو کوم پوښتنه کوم استونز عبدلوس پدی برخه کې نشته نه او ستا دي رحم نو چې پدی برخه کې کوم استونز نه لري او سرازو درېم برخه ته درېم برخه د امپراتوري دوره ده یعنی د منځنۍ دورې څخه ورسره او ست امپراتوري دوره ده مقصد مو د امپراتوري دورې څخه شریستکهونکو د لوس په پای کې پدی پوښو دا دوره د هس کوسانو له استلو او د لوري اهموز لوقته رسیدو سره پیلېږي ارموزده مخکنیو د ارو په پړتله یو پیاوړې نظام را ما ایستک فلسطینیا ونوا او تر سوریې پوري دا ورسیده د دغه دورې تورټولو بریالی بریدو نه د دریم توتمس پرمحل پیښول چې د دجلی او فرات ترمن سیمه د مصر په قلمرو کې ورګټکړ یعنی هم د دجلی او د فرات سیمه هم خپل ترول کې لاندې راوستي د امپراتور لمړيني ورسته یو ځل بیا غټوډي را مېستې شوې کچیرتا سدقته کریستکهونکو د هر نامتو امپراتور د مړيني څخه ورسته په هغه سیمه کې غټوډي را مېست کېږي خو مصری فرعون یاني په لمین زورلو کې پاتي راغل لعملي یا بل پسې انقلابونه پایل شول او تر دوله سیمه مخزيده پیړې پوری نیول شي سیمه للاس او اکمنې د زورتی اپلول روانه شوه په 3 پک ساو یا مخزید کې مصر د اسوریانو لولوري ونیول شو او تر 32 د شپې تم مخزید پوري تر استعمار لاندې أو و اوسید. له دی ورسته مصر یو زلبیا زواک تر لاس کړ او کلچر ته په اړه احتیا ور کړ. خودغه حالت ډیر دواب و نه کړ. په 1525 مخزید کې مصر د فارس امپراتورۍ امپراتورۍ لولوري ونیول شو دکونکو چې له دی ورسته تیر تمدن بیا را شو انده نشو زکه چې وست دلته نو مصر د فرست تر امپراتوري یا د فرست تر ولکی لاندې راغې په ټولنیزه توګه په مصر کې شلکو رانی واخته ورسیده او ګنشمیر فرعونیان په دی واکمنې کې واخته ورسیدل له هغه څخه یا هم دویم رمسو چې د واکمنې پر محل حضرت موسی علیه السلام را سرګن شو ششې تاسو د حضرت موسی علیه السلام په حق له اوریدلې وی او کیسې مورته اوریدلې وی نسته کوم کو دا هم د مصر, دا مصر دا تمدن د مصر د تمدن درامېست کی دو په حق له مخابره وکړي او همدارنګه د دا غدري دورې محاوله وسله نو تاسو کوم پوښتنه یا ستونزې لرئ نه استاذي درخه یعنی تاسو د اموزات په سماتو کې ستکره نه چې کوم پوښتنه نه لرئ اوس راځي چې خپل نن نه لوس خلاص کړو نه چې کوم مهم ټکی په نه نې درسې جلسه کې مونږ ول وسله او تاسو دموکره ګرانه ستا کوونکو په کلهي شکل <سؤال> سره په نندري درسي جلسه کې مونږ د وا منځنۍ واکمنۍ په حق له خبري وکړې کچیر 652 مونږ په تیره درسي جلسه کې لوستو چې مورخینو د مينز د حکومت څخه شورو تر هغې منشيان تر ورتهګ پورې همدغه مودت زمان چې په مصر کې تېښوې ده دا ی په درې دورو ویشلې چې لارغونی دورې په حق له مورته په تیره درسي جلسه کې خبري کړې او منځنۍ واکمنۍ یا هم مينزني دوره او هم دارنګ امپراتوري دورې په حق له مونږ په نندري درسي جلسه کې خبر یوګری هم که که دا رنگ استکوون کو مونګ د امپراتوري دورې په حق له معلومات ترلاسه کړ نو دا ټول هغه مهم موضوعات چې په نننۍ درس جلسې کې مونږ ول وسله او زده مو کول نو چې تاسو کوم پوښتنه لرئ او د نننۍ لوست موضوعات مهم مو په سمته وګستکړي وسره څورا نه دندته دا, دا چې زمنګ د نننۍ لوست کورا نه دنده څه شته ګرانو ساکاونکو د تلپشان بیا هم پننننلوسکه موږ د پښتونوب برخلارو او هغه پښتنې چې د پښتونوب برخه کې موجوده د بیت تاسو ځواب کړي لمړي پښتوندا چې د نیل په وادي کې مرکزی واکمنې سمحال او د چالو لوري را مایسته شو چې دا مو په تیرې درسې جلسې کې لوستي د مینز په واسطه د لارونی مسرده تاريخي دورو په اړه خپل معلومات وړاندې کړئ همغه درې دورو په حکله معلومات وړاندې کړئ ځکهونکو او همدارنګه حضرت موسی د كون فران په واکمنه کې را څرګندل د هم دې ساده ځواب لري نو دا په خپل کتابچو کې ویل کېږي چې ځوابونه ورته هم پیدا کړی اول کې او بل اورستول کې تراتلي تزان سره یې راوړي زمنګ دننه لوس موضوعات هم دومرو په دې هلې چدننه لوس موضوعات مو په سماتو کې ستکړي وي بل تاس د پیلوړاندی لنډه د مخلو